جمهوری حامد کرزی د مشورتي لوی جرګې پرانیست ته ویل د امنیتي تړون لاسلیک کولو ته میاد غواړي او هله به لاسلیک کړي چې ټاکنې شوي وي. جمهوری په خپلو خبرو کې وویل چې له امریکا سره امنیتي تړون تر ټاکنو وروسته هغه مهال چې امنیت تثبیت شوی وي لاسلیک کوي. که چیرې تاسو موافقه وکړه چې دا قرارداد وسي نو باید چې امریکا زموږ سره متحد شي، تر دې دمخه چې دا قرارداد که تاسو ومنئ او شورا تصویب کوي نو قرارداد یې هلته امضا سي چې زموږ انتخابات سوي وي په سمه او په عزت. امن مو تثبیت سوی وي او موږ په پوهېدلو چې راغلو د امن او خواته روانه ده او دوی په دې کې راسره همکار سي، نو موږ یو معیاد غواړو. که چیرې تاسو موافقه وکړه او شورا ومنله، یو معیاد غواړو چې زموږ کار په خیر سي. جمهور رئیس د جرګې برخوال له امریکا سره د افغانستان په امنیتي تړون ژورې مطالعه او غور ته وبلل. جمهور رئیس وویل هغه مسله چې افغان حکومت له امریکا سره تر وروستي حده پرې بحثونه کړي دي د کورونو تلاشۍ او د عملیاتو اجازه ده. جمهور رئیس وویل چې امریکا ترې غوښتي په هغه حالت کې چې په دوی برید وشوي او یو عسکر یرغمل شي باید حق ولري چې د خپل عسکر دفاع وکړي. جمهور رئیس وویل د امریکا جمهور رئیس ورته نن سهار 8 بجې لیک لیږلی دی او دغه لیک یې ضمانت وګاڼه. جمهور رئیس دغه لیک د جرګې غړو ته ووایه. نیروهای ایالات متحده به منظور اجرای عملیات های نظامی به خانه های مردم افغانستان به استثنای موارد فوق‌العاده آنی داخل شده نمیتوانند و آن هم تنها در حالات خواهد بود که خطر جدی متوجه زندگی اتباع امریکا باشد. جمهور رئیس اویل د جرګې غړي خپلواک دي، د حکومت هیڅوک حق نه لري چې په کمیټو وګرځي او د ولسمشر د خوښې پریکړې ورته واوروي. جمهور رئیس د جرګې له برخوالو غوښتل چې داسې پریکړه وکړي چې د افغانستان منافع پکې نغښتي وي. هغه د سیاسي تدبیر یاده وکړه. جمهور رئیس په خپله وینا کې وویل د امنیتي تړون په اساس به امریکایي عساکر په افغانستان کې په محدود ډول پاتې شي. جمهور رئیس په خپله وینا کې یاده کړه چې دغه تړون ځکه غواړي چې افغانستان د لیږ له مرحلې د ثبات مرحلې ته پر مخ بیایي. جمهور رئیس د قرارداد اساسي شرط سوله او امنیت یاد کړ. جمهور رئیس ویل یوازې ایران له امریکا سره د افغانستان په امنیتي تړون په ښکاره ډول ورته ویلي چې مخالف دي او پاکستان له دغه تړون سره ښکاره موافقه ښودلې ده. خو جمهور رئیس ویل روسیې، چین، هند، ترکیه، عربي متحده امارات، منځنۍ آسیا هیوادونه، سعودي عربستان له دغه تړون سره موافقه ښودلې ده. جمهور رئیس ویل له دغو ټولو هیوادونو سره یې سلام مشورې کړي دي. د پاکستان سره مو مشوره کړې ده، په ظاهر کې راته ویل دي چې صحیح ده، ایران په ښکاره راته ویل دي چې غلطه ده. ایران راته ویل چې نه ده صحیح. ترکیه یې طرفداره ده، اسلامي نړۍ یې طرفداره ده، د سعودي د خادم حرمین پاچا سره مشوره کړې ده. د 2015 غړو نه جوړه مشورتي جرګه نن د سهار په 10:30 بجو د لوی جرګې په تالار کې په پوری تخنیک کې د سختو او کوټلو امنیتي تدابیرو لاندې پیل شوه او څلور ورځې به دوام وکړي. رحیم ګل ساروان، اشنا تلویزیون، کابل.